قران چې کله نازل شو دا جهالت یری الله ختم کړ دا د بوتانو زمانہ ختم شو جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا حق چرالی باطل پخپل الله ختم رنا چراشی تیار نشی ټینګی پیغمبر علیہ السلام مکہ مکرمہ فتح کړ او بنی طواف کو په خو باندې تشریف فرما شو درې سو شپیت بوتان پراته دي او یو یو بوت ته اشاره کوي جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا او بوت را غرزی کیو ماتی طواف هم برابر شو و چکر او درې سو شپیت بوتان هم ختم شو پیغمبر علیہ السلام د اوخین را کوشو او د بیت الله شریف دروازه صحابه کرام وکلو کړه پیغمبر علیہ السلام بیت الله شریف ته نه وته چې وی کتل دي مشرکانو دوه غټ بوتان جوړ کړی او د ابراهیم علیہ السلام په نوم بل د اسماعیل علیہ السلام په نوم او داسې کسوړې ورته سوړندې کړو په کې غشي چولې دي منجومی بناستو دغه ته پالونه قتل په غشو باندې عجیب لیکلو بعضی غشي داسې و چې هغه باندې لیکل نو خالی بو او په بعضی لیکلو افعل دا کار وکا په بعضی لیکلو لا تفعل دا کار مکوا نو چې څوک به شام ته تل یا به یمن ته تل د تجارت دپاره یا دا واده کوم رشته کوم کاروبار کوم حکم کو نه کوم نجومي له به پیسې ورکړي ماله پال وګوره هغه به که سوړی وړه کو له غشې برابر کړه که خالي غشې برابر شوی پته ونه لګې ده اورې ګه بیا یې ګورم او کرو به ورته چې افعل دا کار وکړه وایي زه خیر دی پکې لا تفعل دا کار مه کوه وایي د دې کار نه ځان ساته خلق له بيدا تاثر ورکو چې نعوذ بالله من ذلك په دې ځای کې به پیغمبر علی السلام د زمانه نه مخکې ابراهیم علی السلام او اسماعیل علی السلام خلق له پالونه قتل پیغمبر علی السلام چې ابوتان او تو قتل غشي تیرا واغستل او ماته خلوروي غرزول او به غبوتان مات کړل او به بار صحابه کرام را گزار کړل بیت الله شریف جارو کړ پیغمبر علیه السلام فرمایل ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام ډیر پاکان خلق هغه دا کار نه دی کړی دا دوی دروغ د ځان نه جوړ کړی او به چې دی دیوالون تو قتل دی مشرکانو په عجیبې لیکل کړی د زمزم او بیر وغوښتي او بیت الله شریف له غسل ورکړه د دیوالونو صفا وینځل او به د برکات د شکرانې مونږ وکړه زما محترمو د قران په نازلېدو باندې د پیغمبر علیہ السلام په نبوت رسالت باندې الله د جهالت یری ختم کړ او جهالت دومره انتها ته رسیدلې یو ځل پیغمبر علیہ السلام په مجلس کې تشریف فرما دي مدینه منوره کې صحابه کرام سره ناس دي مجلس کې عمر رضی الله عنه ورته فرمایل وې دا الله رسول الله را سره غټ احسان وکړي تاسو یې مبعوث کړی او تاسو یې مونږ ته راولې غلې پته نه لګي مونږ خو ډیر په جهالت کې پراتو چې اوس به مونږ کم ځای ته رسیدلې نو پیغمبر علیہ السلام ته تاسو کو وې عمر د جهالت یو قصه خوراته وک د جهالت یو واقع خوراته بیان ک نو عمر رضی الله عنه ته فرمایل وې یو واقع بدرته د خپل کور بیان ک وې زما پلار چې د روم ته د کجورو تجارت کو کجورې به اغستی او بیا به روم ته لګلې وې زما پلار کور کې یو بوت جوړ کړیو ایم د کجورو د اډوکو نه جوړ کړیو د کجورې د اډوکې نه دی دا می مور ټکولی او دای سمول کړیو او د دینه مزیدار بوت جوړ کړیو دا زمونږ د تجارت خو دی وې دا بکور کې دا بوت پروتو وې پلار به می چې کله سارت روم ته وته او د کجورو پیرا به وړه نو بلا کجوري به چې بل ملته وړي نو ټول شپه به نو د کې د بوت ته به سجده باندې پروتو او د دې بوت نه به دعاګانې غوښتي چې سار زه روم ته روانې نو د خپل الله ته به سجده لګولې چې یو به زما د مال حفاظت کړي او بل چې د تجارت کې راته ګټه ملو شي منافع راته ملو شي دا دعاګانې به ټول شپه وکړي جړاګانې به وکړي سار به مطمئنو چې بیګا مې ټول شپه عبادت کړی دي او دا د کجورو چې کوم الاخ دی او زما بوت دی او زما بابود دی اوس به زما مدد کوي دی به بیا په تجارت روان شو وي دا زمونږ د تجارت خو دی وي یو ځل زه کور ته راغلم پلار مې کور نه و مور مې کور نه وه وایي چې راغلم زه ډېر وږی شوی وم وی کور کې وګرځیدم خو د خوراک سره ته میلو نشو وی داسې مې وکړه چې ابوت لورلم فتعمدت الى الاله وی زړه کې مې قصد وکړ چې دا خدای خورم ځکه د قجرو دا ډوکو هغه پودر او دا غین بوت جوړ شوی وی ورلم د بوت نه یو لاس را کټ کو ډیر خوند دی او هغه مې وخوړ وی چې کله مې دا یو لاس وخوړ وی دغه وخت کې فتذكرت غضب ابي وی د پلار غوسه یاد شو او خامخا به غوسه و چې د عمر رضی الله عنه پلارو نو دیم غوسه ناک چې دا غبه سمره غوسه و وی ما چې پلار مې ډیر غوسه ناک دی کرالی
چې زما د خدای نه د لاس وړلې چې صبر سره کی وی ډیر پریشان شو چې څوکم وی مور پسې ګرځیدم وی مور مې کور نه و چې اوس د خدای سره سو وی بارو تم زمون خوا کې د تر کور وی د تر کور ته ورلم وی مور مې هلته و وی ما چې مورې زما مدد وکړه وی راته ویل چې څه مدد دی وکړه وی ما وته ویل چې هغه زمون کړ د کجورو نه کوم خدای جوړو د اډوکو نه او پلار مې ورته سجدې کوي هغه نه مې لاس خوړلې ډېر اوږې شوي ما اوسې لاس نشته که پلار مې کور ته رالی او دای داسې ولید چې صبر راسره کوي نو ته مې مدد وکړه څه چلو وی مور راته ویل چې وار مه خطا کوه خفه کېږم کور کې کجورې ښې ډېرې پرتې دي زه چې کور ته ځو وی کور ته رالی د کجورو نه مډوکې ویشتل او وی مور مې هغه اډوکې وټکول او د هغې نه سم پوډر جوړ کړو بس زر زر یې هغه خدای له لاس جوړ کړ او یو مقصې برابر کړ پیغمبر علیہ السلام چې دا اورېدل وی خندل او عمر رضی الله عنه ته وفرمایل اولم تکن عندکم عقول تاسو سره عقل نو چې تاسو به داسې کار کوئ چې یا به م عبادت کو سجدې به م وته کولې او کله به م د هغه نه لاس را کټ که خوړه به عقل درکې نو نو عمر رضی الله عنه ورته وفرمایل کانت عندنا عقول ولنا عقل خوراکي و چې عقل نه وي نو موږ به روم سره تجارت کړی دا د ملکونو سره چې موږ تجارت کوو خدا عقل وکړ کم عقل سړی داسې لرې تجارت کولی شي ملکونو سره عقل را سره و خو لیکن هدایت را سره نو لم تکن عندنا هدایه هدایت را سره نو قرآن نو د قرآن پر راتلو باندې الله دا د جهالت تیارې ختمې کړه دا غلط رسمونه رواجونه الله ختم کړه دا یو رڼا راله قرآن دا د الله کلام دی او زما محترم دا د پیغمبر علیه السلام په معجزاتو کې د ټولو نه غټه معجزه ده او د دې قرآن په وجه باندې ډیر خلک لوچت کړل عزتونه ورکړل خوشحالی ورکړي کامیابی ورکړي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويذو به اخرين او ډیر خلک الله ذلیل کړل رسوای کړل شرمنده کړل ناکام کړل زما محترم د قرآن چې څوک حق ادا کړي دنیا آخرت کې به عزتونه خوشحالی ملاوي د قرآن څوک حق نه ادا کړي دنیا آخرت کې به ناکام کیږي ذلیل کیږي به رسوا کیږي به شرمنده کیږي به